مارجريتا بوسكلي زي بيسا دي جلسن جنجو او جواز ده دشته فتاوى عباد الرحمن لك مارجريتا بوسكلي چه وعده مكده پریشانيه ني سحكم ني جواب يا باسطو يا باسطو واي پینده سو کرت الله بخير مارجريتا بوسكلي کپنی پا بارك سداخله ده و بیرستو ریوتونا ورکه دریو میشتو پور نده طول اصول بذکر که منشور برا لگی بیا با تا پتو ملنی لسی نه مرگری تا پوسکوی چه خواخ این گور والی پا خوب که ستا بی انشالله دا اغم خواخ پایده با دیتا و رسی دعاگانی و خدمات با قبول شد نسه خاص حقیقت برا پکی دا سی نشتا دیو نور تاریخی واقعات کتل سیدی دا سی کتاب من ستا پا جواب پوینو شو سوال باندې چې سوال د سره بیا و مرګری ته پوښ کړی چې پیریان مې خوب کې تنګی آیت الکرسی 41 بار وایا او اخري سورتونه درې درې کړه چې په ځان چوخ کا والله به محبوس مرګری ته پوښ کړی ټیکټ څنګه لارسی دا سینه ده جواری ده پتاوی پریدی پتاوی قاسمی او مبسوط دوی ذکر کړی ملګری تپوس کړی چې مور خوب لیدلې ماران دي په چپړې وخي دا دشمنان او نفس شیطان دی الله پاک پې چې محفوظ وساتي تقوا عبادت دې کوي حدیث نمبر به پکار وي داسې خوښه مخرج نمبر به ضرور وي بسم الله الرحمن مرګری تپوس کړی دی چې بې روزګاره ډېر یم وظیفه یا وهاب یا وهاب 500 کرت او حسبنا الله ونعم الوكيل اخلاص سوا يا الله ورزقار درك مرغري تفوس كده زمانا فمن كورو على ازدواج بس جائز لك او جائز مرغري دعا وقتلي نوري بمار دلال دي صحة كامل بسي مرغري تفوس كده خوب كي سونا لدل مال دولت اشارة ذکر فکر استقامت مرگری تا پوست کرده چه روجم نیولی ده خو اولتی کرده دی نیم خلو بان صف کنی تیری کرده نی صف کنی شتا که بڑا که خلی موزی تیری کرده نی راجع خلا دی دیس روجه نماتی دی جو مرگری تا پوست کرده خوب دیمی بیختغاک دیلی جسم چاہتی نا صحت تا اشاره دا چه بیختوی نو آغی سرم مرزونه د پکی صحت ته اشاره مارګریت پوښ کوي چې مسافر امام د دو رکاتو نه پس سلام وګرځوي وي پښتو کې چې موږ پوره کړو څنګه دا بالکل دا کوم صلاتکم موږ پوره کړی دا د هغې ترجمه ده صحیح ده دا د موږ نسم وتلی ده صحیح ده مارګریت پوښ کوي چې حجت الله البالغه دا د چا کتاب ده دا د شاه ولي الله صاحب مایناس کتاب ده او فلسفی انداز سے عبادات دا ذکر کری مرگری تا پوسکر چی پا حرام و پیسو والی جماعت جو اپشوی بھی دا دے سخو کم دے جواب صرف فرس پی ساخی تھی گی او نور مزید ثواب نمیلاوی گی دا حرام و نبڑی ارزان ساتھی جماعت مدرسدا و پا حرام و نجو رس مرگری تا پوسکر دے چی کتبہ لگول پا قبر سنگ دے چی نم پی دا مڑیولی کلیشی جنازے کتبه جایز ده ده نشانه ده پاره تحتاوی علا مراق و الفلاح زبر بسم الله الرحمن الرحیم مرگری ده پوس کرده ده ساس و زه کم زه مونگ ده تنگی تاسیل تنگی ده ده پا مضافاتو کیو ده چه رازو انشاءالله تعالی فتح بطا برکو و تنگی تاسیل که رازو بوچی پول سره نیزده مرگری ده پوس کرده نت کاروبار نه فارسی ده و ده امیزون وغیره وغیره دا سنگه دی جواب یه دی که بعضی وجوه پاسید دی سینه دی یو زیموار دفترم دا دینه بی بلداده چه دی که غبن کی گی غرر بوکی پکی کی گی او بلداده چه قبض مبزم پا دی که نرازی نو منقولاتو که قبض ضروری بی دا دین ازان ساتل پکار دی زمونگ رسول الله مبارک فرمایلی دی نها رسول الله عن الغرر دوکو د بیا غسل خرڅولو نه حضور منه کړ مشکات شریف کې حدیث منه
مرګری ته پوس کړی چې دا دم جواز صورتونه او کوم وخت کې جایز نه دي دا صورتونه راته ځکه جواب اوله خو دا ده چې دم ته رقیه وایي تعویز رقیه دا ټول یو حکم دی علامه عیني صاحب ذکر کړی دي او دویمه دا ده چې دم په خپله مچولی شي په خپل ځان باندې اخري صورتونه وي سورې فاتحه وي او بل نیک سړی هم په دم اچولی شي پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا غین ثابت دی بخاری شریف تو دا سعید خدری رضی اللہ عنہ ابو سعید خدری سے دا غی روایت بخاری شریف کی موجود دی اور تفسیر کبیر کے سورہ فاتحہ دا غی کی موجود دی چھے اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین غیم دم چھول اکس دا قوم چې کوم مشر و هغه لړموچي چلو ابو سعید خدری سے پہ دم واچولو روزي هغې کښې ولا وزم ورکړه دېرش ګډان او رسول الله مبارک هم ډېر واقعات بخاري شریف کښې م دي او داسې تفاسیرو کښې تفسیر کبیر هغوی هم ځکه علامه عیني رحمه الله مولا علی قاري صاحب میرخات کښې پیغمبر علیہ الصلات والسلام بدم واچو د مدینه منورې خاک شفایی هغه ولاړې مبارکې به هغې باندې پورې کړل او ترمیزی شریف کې دا روایت هم دی چې کوم کسان به نشو راتلی ماشومان به راوړل حضور مبارک به تحنیق کولو دا هم دم دی او چې کوم به نشو نو بیا اثارو کښې دا هم دی چې تعویز به ولکه وعلق فی عنقه د هغې په سټ کښې به یې ورته رغاړه کښې به ورته واچو تفسیر قرطبي هغې دا نشر دا هم ذکر کړي دي چې ساختونه مختونه دا هم په دې کښې د کشف الغمه کښې علامه شهرانی رحمه الله او دم شته دی خو داسې کسانو له به نه وځي او زنانه وي او هغه پردو سړو له راځي دغه قصې مې څې صحیح نه دي او نور جایز دم جایز دی بالکل ملګري تپوس کړی دی چې سجده یې تلاوت دا په مانځه کښې یې ولوستلو سجده یې ونه کړو لمونځ څه حکم دی بس واجب پرې پاتې شوي دي بیا به دا مونږ چې واجب پاتې شو نو قاعده دا ده چې په مانځه کښې فرض پاتې شو اعاده فرض ده چې واجب پاتې شو اعاده واجب ده که سنت پاتې شو اعاده سنت که مایوب هم من الشان ملګري تپوس کړی دی چې د مدرسې چنده چالی قرض ورکولی شو که نه جواب نه قرض یې نشي ورکولی او په مضاربت باندې ورکولی شو مضاربت دا چې لکه دا پیسې مې درکړې کومه ګټه کوي نیمه ستا نیمه زما مدرسې دپاره مضاربت باندې صحیح ده پتاوې قسمیې ذکر کړي دویم تپوس ملګري دا کړی دی چې زمونږ پټې ګاڼه چا سره پنځوس کال یې وشولو او هغې کري را کري نو که اوس مونږ هغه پیسې ورته ورکړو نو دغه را خلاصولی شو که نه جواب او بالکل دا خو ستاسو حق دی ګاڼه خو صرف د استعفا الدین دپاره چې خپل قرض موصول کړي او په ګاڼې باندې نفع اخیستل دا چې هغوی دا پنځوس کاله استعمال کړي دا هم شریعت کښې هغوی دپاره جایز نه و بلکه مرهونه به دا به صرف ځان سره بندې او نفع به ترې نه اخلي چې کله تا ته خپل قرض میلاو شو دا به واپس مالک ته رسوي کما فی فتح القدیر ملګري تپوس کړی زنانه په جام کښې وړځه یو بل نه قرض اخلي بیا ورکوي وله نو دا څنګه جواب ورکوي دی خو پوره عوض دی ورته خپل ادا کوي نور جواز د دې شته بشت زیور حکیم الامت تانوی صاحب ذکر ملګري تپوس کړی دی چې د جمعې د لمانځه نه مخکې خوراک او وروسته دا مستحب دی سنت جواب مشکات شریف کی حدیث مبارک نے دا معلومی گی چی اصحاب کرام با رسول اللہ مبارک پا دا مانزنا روس خوراک کھا مشکات شریف کی دا حدیث مبارک تھی چی او زنان واغی با چقندر پا خول او رسول اللہ مبارک باندی دا غی خوراک کھا دا مانزنا روس مشکات کی دا روایت شد مرگری تا پوسکری او سڑی و مرگری سرٹیفیکیٹ کے والا بلو کے
ولی کی او کال دوی کم کی دا څنګه جواب صحیح نه ده. دوکه د خپل حقیقي عمر به لیکي چې کوم حقیقتا عمر لیکلی شي وي هغه به لیکي. ملګري تپوس کړی سجده سهو یې وکړله خو تحیة لله دا یې پکې ونه ویللی ډایرکټ بس سلام وګرځي. واجب پرې پاتې شو دا موز به واپس راګرځي لکه ترک د واجبو سره واجب ضروري کما فی تحت. ملګري تپوس کړی یو سړي ښځې له طلاق ورکړي د سلام به لمونځ کول دا څنګه دي جواب او جایز دي؟ هغه د هغه خپل کار دی که په جیز طریقې سې ورکړي ښځه کې نقصان وي نو بیا صحیح ده. او که ښځه کې نقصان نه وي د ظلم کړی نو بیا دا خپله معامله د الله جل جلاله سره لمونځ او تس دا ورسره کېږي بالکل معاملات سره جاری ساتل پکار دي. ملګري تپوس کړی دی چې خوب کې سپي او میګان میګان وینم څه جواب؟ مزر نفس او شیطان نه دي ځان محفوظ وساتي. کوم زکات صدقات پرې واجب وي هغه دې ادا کړي بخل دې نه کړي. ملګري تپوس کړی دی چې یو سړی تحیة لله د دې نه را عبده و رسوله پورې ووایي سجده سهو وکړي بیا به موږ د کوم ځای نه شروع کړي؟ یا تحیة لله نه به شروع کړي ټول به وایي. ملګري تپوس کړی دی چې یو سړي نه یو څو رکعتونه تللي امام پسې نت وتړل امام سلام وګرځو دا ځان له پاسېد نو اوس به دا مونځ سبحانه نه شروع کړي او که نه الحمدلله نو سبحانه چې شروع کړي نو دا بهتر د سنت طریقه ده. خو که سبحان الله یې ونه ویلله او د الحمدلله نه شروع کړو نو مونځ کېږي صرف هغه مستحب سنت پاتې شو نور مونځ یې مکمل وشو. ملګري تپوس کړی اذان کې اشهد ان محمد رسول الله د دې په جواب کې به اشهد ان محمد رسول الله وي. او بل حدیث مبارک کې دی چې پیغمبر السلام نوم واوره نو محمد رسول الله به وایي د دې به څه محاکمه وي جواب؟ نو دا خو د نس نه ثابت دی چې اشهد ان محمد رسول الله جواب پرې به دغه وایي. کوم ځای کې چې نس ندانی ثابت او د حضور نوم دی واورېدلو بیا به صلی الله علیه و آله وسلم به ورسه وایي. او چې د نس نه صرف دغه جواب وي نو بیا به دغه جواب وي. که تلاوت کې سړی د پیغمبر السلام نوم واوري نو درود به نه وي بلکه تلاوت به جاري ساتي ځکه دغه توریس او تواتر دی په دې باندې تعامل دی. او چې داسې د پیغمبر علیه السلام نوم واوري بیا به محمد رسول الله وسلم. ملګري تپوس کړی دی خپل پلار نیکۍ په خوب کې لیدلې سپینو کپړو دا د جنت لباس دی انشاءالله الله به خیر برکت شي. ملګري تپوس کړی دی چې اوتو مو په خوب کې راته پیغمبر علیه السلام کپړې راوړلې او چې سار راپاسېدما کپړې پرتې وي نو څه وکړم جواب؟ بس دا خو ډېر مبارک او ډېر د سعادت والا خوب دی او دا په خوب کې سیز ورکول او بیا موجود وي شته بعضې اثارو نه دا ثابت مصباح الظلام په دې باندې مستقل کتاب لیکلی شوی نو دا شته دا خو ډېر لوی د سعادت خبر استعمالول یم شي خو دا ځل نیم لیوا غوندې بیا دې ځان سره کېږي دا خو لوی برکت دی. مغولو دور دا مخکې تیر شوی و عباسیه و د هغې نه وروسته تر مغول باچا دا مشهور قوم تاریخ یې پرشته دې دپاره وګوره ښکلی. ملګري تپوس کړی دی که تلاوت لږ پاتې شي په مانځه کې سړی بل ځای ته ودانګي نو دا څنګه ده جواب؟ قصده نه بدن مکروهه ده او که داسې خطا کې وشي خیر دی. ان الذین په دې سره مونځ نه ماتېږي دا تغییر فاحش نه دی داسې نه ده چې معنا اوسه بالکل الټه شو. تحتاوي زلة القاری کې شامي زلة القاری ذکر کوي چې کله معنا بالکل عکس بیا ورسره مونځ ماتېږي او داسې نه ماتېږي. ملګري تپوس کړی چې سفر میاشت کې دې کې جالې مالې جارو مارو وخل څنګه دي جواب؟
بالکل سیدی دا د زنانو خبر یا علات العوام تانوی سے پاکستان لے یو کتاب لکھے لے کم غلط دا عوام او دا سی دا زنانو خبری بھی نو دا پاگے کے داخل لے جاروم والے شی صفائیم کولے شی سنت طریقہ زمون رسول اللہ مبارک فرمائی چی تاسو خپل انگن دا دے صفائی ہو کئی مسلم شریف روایت تھی مرگری تا پوست کرده ده چه اجرت ده دلال سنگه ده جواب اجرت ده دلال جایز ده چه ده بایه و مشتری ده پارا ده عقد برابر کیو پیسه ده بایه نوا یا ده مشتری ده و مشتری وی چه ده بایه نده کمی واسه باقی که بم ده ساز شریکیم یا ده بایه نده واسه ساقی که بم ده ساز شریکیم داسی وینو دغه عقد بیا صحیح نه دی صرف اجرت د دلال خپل طرف نه دغه صحیح دی جایز دی ملګري ته پوس کړی دی چې یو سړي په 5 لاکھ روپۍ ځمکه خرڅه کړه خپلې نیټې ته پیسې ورنه کړلې اوس د هغه بل مالک الارض ځمکې واله وایي چې ما له به 8 لاکھ روپۍ راکړي دا څنګه ده جواب نہ پہ تاخیر د سمن و سر پیسے نہیں سے دیتے گئے کہ دنیتے پہ مقابل کے مستقل پیسے نہیں بھی نہ پہ شریعت کے ماں 5 لاکھ روپی با اخلی زیتی نشے مستے کما فی الشامی و فتح القدیر بسم اللہ الرحمن الرحیم مرگر تا پوس کرے دے چھ ذکر اجتماعی چھ سکسان راجم شیر هو هو ذکر کی یو زی په هیئت اجتماعی سره آیا دا بدعت دی او که دا بدعت نه دی دا د سلف و صالحینو نه نیکانو نه ثابت دی او که نه دی اول خو د دې نه مخکې دا خبره واضحه ده چې ذکر تلاوت ترجمه د فقه مجالس شرعی تعلیم دا ټول ذکر دی دی کې اجتماع نه چا هم انکار نه دی کړی د سلفو نه تر د خلفو پورې چا هم انکار نه دی کړی او مقصود دغه ذکر دی دا اجتماع والی د هغې لپاره د امور انتظامیه نه دی اگر چې امور انتظامیو کې بدعت هم څه قباحت نه لري بلکې په بعض اوقاتو کې د واجباتو نه په بعض اوقاتو کې د مستحباتو نه که شامي او ملا لقاري صاحب دغه تحقیق په امور انتظامیو کې کړی دی دا موضوع خو ډېره وسیعه ده و صرف اختصار دا دی چې هیئت اجتماعیت دا مطلقه ثابت دشته دی لکه یو حدیث مبارک دی مسلم شریف هم دا را نقل کړی دا حدیث مبارک عن الاغر قال اشهد على ابي هريره و ابي سعيد رضوان الله عليهما أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يقعد قوم يذكرون الله نكن يقوم ذكرك لله إلا حفتهم ملائكة مگر پتھئی دوئی لر ملائكة وغشيتهم الرحمة نازلی بدوئی بانی پتھوالے کی بدوئی بانی رحمت ونزلت عليهم السكينة ورا نزول كي بدوبا السكينة أرام چين وذكرهم الله أو يالو دولر الله جل جلاله في من أغشاك عنده جد الله سكمي فرشتو سر الله جل جلاله يالو ده حديث مبارك مسلم ده دي تخرج كره جل نمبر 2 صفحة 345 معنی باب فضل الاجتماع على تلاوة القرآن و ذكر الله و ترمیز شریف هم دا روایت نقل کرده
جل نمبر 2 صفحة 175 باندې باب ما جاء في القوم يجلسون ويذكرون الله ما لهم من الفضل. وقال الترمذي هذا حديث حسن صحيح. او بغوی دا په شرح السنه کې جن نمبر 5 صفحه نمبر 10 کې را نقل کړی دی. وقال هذا حديث صحيح. وابن ماجه رحمه الله په کتاب الادب کې را نقل کړی. باب فضل الذکر صفحه نمبر 268. ابو يعلى په خپل مسند کې دا را نقل کړی جن نمبر 5 او صفحه 427 او 428 ته وخت دی. او به حقی چې دی په شعب الایمان کې که مشکات هم دی نه روایت نقل کوي. به حقی په شعب الایمان کې را نقل کړی دی جل نمبر 2 او صفحه نمبر 426. فصل فی ادامه ذکر الله علیه. او د دې په حاشیه باندې هم د دې تصحیح کړی ده. وعلى هامش إسناده ورجاله ثقات. بالكل لا معمول بهذا أو قديم عن عمل. وعلام منذري رحمه الله يغبى قيدا قديم عن يوباب هم لكل الأعلير أحاديث مباركة كران قلت. وصلى الله مرګری تاسو ښکړی مقبرې پیسې دي دا موږ جومات کې لګولې شو مقبره کې څه کار مار نشته جواب نو اول خو دا ده چې د مقبرې پیسې به په مقبره کې لګېږي چاردیواري یې ترې توکي نور مرمت ترې پکې وکړي خو که دغه هر څه شوي وي او بېخي هېڅ ضرورت نه وي بیا خیر دی د دغه مقبرې څه چې کوم جومات وي نو په هغې کې بیا لګولی شي. مرګری تپوس کړی چې قالین دا پلید شوی دی پته راته نه لګي نو که جانماز د پاسه پرې واچو مونځ کېږي که نه جواب او جانماز خو فیل دی نو داسې څیز د پاسه واچولی شي نو بالکل مونځ پرې جایز دی که مافي تخته وي. مرګری تپوس کړی امام لاندې چت کې ولاړ دی لاندې چت هم ډک دی او برم مقتدیان ولاړ دي او موسکی لوډ سپیکر بند شو آواز د امام نزی نو څه به کوي جواب نو که داسې څه ښکالو کیدلی شي اشتباه پرې نه راځي خو مونځ به وکړي که اشتباه راځي د امام پته ورته نه لګېږي نو بیا د امام تابعداري نه شي کولی بیا به دوی ځان له خپل مونځ وکړي ځکه د امام اشتباه سره چې په دوی اشتباه راله حال د امام ورته معلوم نه دی نو بیا مونځ نه کېږي که تابعداري د امام دا د واجباتو نه ده که ما پل بهر وشم. ملګري تپوس کړی دی چې د کورسو کې مونځ څنګه دی نو په تا به قاسمي ورته مکروه ویلي او سلفو نه ثابت هم نه دي نو داسې چې ناست وي دا دې کې ثواب زیات دی که سره د کراحت نه کوي او عذر یې وتره نو بیا سب کې جدا جدا هم ودرېدلی شي یو ځای هم ودرېدلی شي خو چې کورسۍ مرسۍ په جومات کې نه یو داسې مونځ کوي خیر دی خپې د قبلې ته وغځوي نو دا کورسۍ د سلفو نه ثابتې نه دي مونځ پکې مکروه دی پتاوې قاسمي ذکر کوم. ملګري تپوس کړی دی چې ډینګ د دې خوراک څنګه دی نو شامي او داسې فتح القدیر ذکر کړي دي چې ډینګ درې قسمه دی یو دا دی چې صرف مردارې خوري چیندخان مندخان دا حرام دی بل هغه دی چې مخلوط خوري حلال او حرام دواړه خوري نجس او غیر نجس دواړه خوري نو هغه بیا مکروه دی او چې صرف پاک سیزونه خوري لکه غراب بزرع دا چې صرف دانې مانې خوري او پاک سیزونه خوري نو هغه بیا حلال دی صحیح دی کما فشان او صحیح ده فتاوې عثمانیه زموږ د یوبند والا فتاوه ده او صحیح ده دا موقت د څه وخته پورې د عذاب د فاسق فاجر د جمعې او د ترنه رفع وي بیا په آخرت کې ورته عذاب میلاویږي کافر مؤبد عذاب کې به وي او فاسق فاجر ته که الله ورته معافي نه وکړي نو بیا به تسکیې عذاب به ورته میلاویږي برکت د وجې نه د جمعې د شپې د ورځې عذاب وچتېږي اقوال پکې مختلف کې مبراس هم ذکر کړو. مرګری تپوس کړی دی چې قالین د جومات
دا زویب شوی دی صفی او کې بل مدرسې ته وړي شي کنه جو او چې د جمعه په استعمال کې ناراضی نو به مدرسې ته وړل شي هغه کې به استعمال چې کمزور قالین وي دا غیص معاوضه نه وي که علا قالین نو به خیر شي معاوضه ورکړي نو دا به ښه ده مدرسې د فارو کور د فارو وړي نو به خو خامخا معاوضه ورکړي چې کله ښه قالین وي او وقف چې جمعه ته قران مجید وقف شوی وي نو کور ته شخصي ته ورسره نشي وړلی ځکه دا چې د جمعه د فارو وقف ته وخت خاص دی او شامی ذکر کړی دی چې د وقف حتی الامکان داغې د شرایطو به خیال ساتلې کېږي نو شرط یې دا ده چې جمعه ته وقف کړی جمعه ته به د هغې استعمال وکېږي بل جمعه ته هم نشي وړلی هو که دې کې هسې ضایع کېږي نو بیا خیر د بے بل جمعہ تا یا مدرسے تا عام زیت ربیا داغی اڑن صحیح صلی اللہ مرگری تا پوسکڑے چند سفیرم چندی دا پارنی ولی اغلا منسلو کی بدری سو روپی ورکو دا سنگی دا اجارہ پاسده دا صحیح ندا نو صحیح طریقہ بداوی چی دا میاشتی ماہانہ ولی مقرر کیا دا ورزی ولی مثلا زر روپی ورکو یا سو سما چند نه کوله مازوله کوي بیا بل کس نشي په خپل وسیله چند مرګري ته پوسکړې او خبر والے مې لیدلې خو خبره مرا سره کوي ژوندین پراته نو وفاتم دي جواب الله به مغفرت نصیب کړي تم اعمال کو الله به خیر برکت نصیب کړي ان شاء الله تقوا جاری ساتي مرګري ته پوسکړې دي چې پېښور کې یو ټاون دی او دا غي زین معلومه من دی او دا سه پام خرسيږي او یو په یو په بل په بل باندې ډېر ګران شي دی د دې څه صورت دی شریعت کې اجازه شته کنه جواب چې څو پورې مبیع معلومه نه وي او حواله کېږي نه نو دا غي خرڅول شریعت کې صحیح نه دی او دا چې کله ټاون معلوم شي او حسین پکې معلومیږي نو صرف د فارمونو خرڅول مرسول دا شریعت کې صحیح نه دي اصل مبیع د مبیع چې نه وي دا بیع المعدوم د باطل د صحیح نه ده کما په شامي فتاوې لم دي مرګري تپوس کړی دی چې نیکه ژوندی دی او درې زامنې دي یو پکې مخکې وفات شوی دی پلار په ژوند باندې خدا غد بول اوریانی دی نو دا میراس پسنگ تقسیمی گی جواب نو دا غد نیکا چکم وفاق شد آغا چکم زامن جوندی بی اغوی تا بیشه دو جوندی و دو تا بزی چکم دا غد مرد مخی مل دی آغا تا بنزی و چکم روز تو مردی نو آغوی تا بزی آن کچا تا دا غزوی روز تو مردی نو بیا با آغا تم خپل ایسای جا آغا ایسا با بیا خپل لوریانو ته راځي چې دوه لوریانې دي سلسان دو بټکینې صبر راشي ایک بټکین به د هغوی بیا تونو ته به ځي او که د نیکه نه مخکې مړو نو بیا ورته نه رسېږي او که د هغه خپل څه مالو نو هغه به بیا دې لوریانو ته راځي زما پسې راځي ملګري ته پوس کړی چې یو سړی صاحب نصاب نه دی او زکات ورکوي نو څنګه دا بس هسې تبروع ده یو صدقه نفلیه ده واجب به په هغه وخت کې وي چې ده سره دا نصاب ته رسېږي پیسې نو بیا به واجب وي اوس چې ورکوي دا خو صدقه ده ثواب ورته میلاویږي د صدقې نفلي صدقې خو ډېر اجر ثواب ماش ملګري ته پوس کړی چې ډېر کسان پیسې را جمع کړي یو موټر سایکل باندې قوراندازي وکړي د یو کس راوخېږي دا څنګه ده دا جواري ده صفا سوتره ناروا ده د پکې صرف دا خپل ټیکټ حق دی دا نورې چې واغېستلې چې چا راوخه دغه ناروا دی سود دی جواري ده واپس کوي ملګري ته پوس کړی دی چې پیش امام سره سړی کې نه حسد وي موږ پسې کېږي که نه جواب چې پیش امام هغه په سنتو باندې برابر وي نیک سړی وي داسې د دنیا د امورو د وجې نه کینه حسد راشي نو موږ ورپسې کېږي بالکل هېڅ هغه که امام فاسق فاجر وي مثال په طور باندې داسې وي چې هغه د ګناه کارونه کوي د فسق کارونه کوي ږیره خری مثال په طور باندې یا دغه شان ته د سود پیسې استعمالوي د پوډرو موډرو پیسې استعمالوي یقیني طور سره
او فاسق فاجر ګرځیدلی وي، نو په هغه صورت کې ده پسې د نیکانو خلکو موز مکروه دی. ام د مساوي پسې صحیح دی، مثلا فاسق وي فاسق موز فاسق پسې صحیح راغلی دی، خو د صالحینو د نیکانو خلکو موز پسې مکروه راغلی دی. کما فی الشام ملګري تپوس کړی چې 15000 روپۍ اخلي او بیا ایپسونه درکوي، هغه نشر اشاعت او هغه بیا پیسې هم پکې ختمېږي که دا کار پرېږدي. جواب دغه 15000 اخیستل صحیح نه دي، او که دغه پکې نه وي او داسې بیا تا لره دا ویډیوګانې کوم نشر اشاعت کې دا معلوم هم وي او قباحت قبیح ویډیوګانې هم نه وي، نو دغه هم معلوم وي، اجرت هم معلوم وي، نو بیا په دې گنجایش شته خو چې مخکې درنه پیسې میسې نه اخلي او که واخلي هزه بد کېږي نو بیا صحیح نه وي. ملګري ته پوس کړی چې سفیر دپاره تنخواه شرعي طور سره چې فاسد نه وي هغه د څنګه دی د ورځې یا د میاشتې وله مقرر کوي یا د هفتې خو که کمې را وړوې بیا به دې معذول کوو، بس ښه کوشش به کوي. خو ملګري ته پوس کړی خوب کې سپین وختو د الله نوم لیکلی خیر برکت ته اشاره. ملګري ته پوس کړی دی چې بوته زخمی وي نو تیمم به کوي که نه، که نور اودس چردام کولی شي صرف دا ګوتې دې مینځي نور دې وکړي، که نور هم نه شي کولی تکلیف پته وي تیمم دې وکړي. لا حرج فی الاسلام کما فی الاشواهم. ملګري ته پوس کړی دی چې حکومت نه یو کس ځمکه په اجاره نیولې وی کې کبانه چولی دي، نو نور څوک چاته اجازه شته چې دا ونیسي؟ جواب نه، چې د خپل کبان پکې اچولي وي او اړخونه بند وي تالاب بند وي دا د مملوک دی، او پردي مملوک کې تصرف نشي کولی بغیر د اجازت نه، دا نشي استعمالوي. ملګري ته پوس کړی ګاډي کې موس کېږي که نه، چې نه ودرئ او زیاتی کوي نو بیا پکې خیر دی موس کولی شي. لله المشرق والمغرب، کم طرف ته دې بیا مخه شوله، ابتدا په دې باندې وکړه چې قبلې ته دې ده نور بیا داسې م کېږي، خو که احتیاطاً دې وروسته خزه راوړه ښه ده. ملګري ته پوس کړی خپل غنم دې سړی ایښي دا خو ذخیره اندوغي کې نه راځي؟ نه دا نه راځي، دا هغه وخت راځي چې کله خار ورکوټی وي او سړی والي په دې نیت باندې خلکو باندې خات راشي او زه به دا بیا ګران خرڅوم. هغه احتکار دی پیغمبر علیه السلام ورته خیری کوي، او خپل غنم وي یا د خپل ځان دپاره دې اخیستي وي یا غټ خار کې دې اخیستي وي هغه بیا خیر جایز دی. کما فی فتح القدیر. ملګري ته پوس کړی دی چې یو کس لاړلې سودا یې کوله د یو مالک دپاره، او هغه دوکاندار وله یو دوه درهمه د خپل طرف نه دې مزدور له ورکړ، دا څنګه دي د دپاره جایز دي که نه؟ جواب او چې هغه دله ورکړی وي نو بیا صحیح دی، نیت د هادي له اعتبار دی، کوم کس چې هدیه ورکوي هغه چې دله ورکړي بالکل صحیح ده، دله ملکیت مزدور او نیت د هادي له اعتبار وي. کما فی شرح مجله. ملګري ته پوس کړی زنانه خوب لیدلی دی، پیغمبر علیه السلام ابوبکر صاحب جهاد خبرې کړي توره حضور مبارک، دا ښه خوب دی زنانه نیکبختۍ طرف ته اشاره د خپل اعمال تقوا دا دې جاري ساتي، الله به خیر برکت رسوي، ملکي حالات هم خوش. ملګري ته پوس کړی یو سړی په خولې باندې ویلو چې دا ځای مې وقف کړی، نو دا څنګه دی؟ جواب که باقاعده وقف یې کړی یو ثبوت یې وي و چې څه ته یې وقف کړی به دا د هغې شو. وقف د الله ملکیت دی، څوک پکې تصرف نشي کې، لا یوبا ولا یوهم. بل تپوس ملګري دا کړی دی چې بعضو بچو ته د یوې ښځې بچو تره ورکړی وو په ژوند یې څه نه ویلو، خو هغوی اوس ټام د مرګ نفس را ښکاره کړ، نو دا څنګه ده؟ جواب صرف ستام نه، که ګواهان پکې وو باقاعده یې په ژوند باندې ورته ورکړی وو، قبضه هم حواله کړې وه، بیا صحیح ده. که داسې نه وه نو صرف په ستامونو باندې نه کېږي چې ګواهان پکې نه وي، قبضه نه وي ورکړي، لکه شرح المجله ذکر کوي چې حبه په قبض سره تعمیږي، الحبه تتم بالقبض، چې قبضه پکې راشي بچول یې په ژوند باندې قبضه هم ورکړي وي، نو بیا د نورو حق نه کېږي. ملګري ته پوس کړی تبلیغیان حضرات وي
چه یو موز پانچاس کرولا یه دا سنگه دا جواب ابو داود چیرو که و سرشته ده پی سبیل الله چه سوک دا اللہ پلار کیو بطل ناغ موز با پا یو پانچاس کرولا مانی زرگون اولا گینو بیو سبرا ابو داود چیرو که دا تبلیغ والا علم حاج مجاهد دا طول کده که داخل دی ابو داود شریف هغه کشته مرګری ته پوست کړی دی چې تبلیغیان یو علاقې ته لاړ شي او 32 ورځې تېروي نو دا څنګه مسافرانه موز به کوي که پوره جواب که یو علاقه وي یو کلي خوښه وي 15 دینې نیت یې وکړو نو بیا به پوره موز کوي او که علاقې جدا جدا وي نو بیا مسافرانه به کوي لکه څنګه چې پهم د دې د شامي عالمګیري مرګری ته پوس کړی دی چې یو کس مزدورۍ لتلی دی او حدودو د حرم ته داخل شوی دی نیت یې نه دی کړی نو دم پشته که نه جواب چې نیت یې نه وي کړی او داسې داخل شوی بیا متاخرینو په نیز باندې بیا په ده باندې دم نشته اوس دې دا مسجد العایشې ته دې راشي او د هغه ځای نه دې نیتو کې د عمرې او بس عمرۍ ادا کېږي کما فی الخاصم مرګری ته پوس کړی چې تخصیصات شریعت کې څنګه وي چې دریم یا څلوېښتمه یا داسې جواب تخصیص شریعت کې څنګه وي چې په دې ورځ باندې خیرات دی او په نورو باندې نشته بلکې دا مکروه دی په تا بې بزازي موټیفري صاحب مقالات کې په لوی بحث کړی صدقه هر وخت جایز ده چې هغه هره ورځ وي او داسې تخصیص په نه کوي چې په دې ورځ باندې ثواب میلاویږي په بله باندې نه میلاوي نہ صحیح دیو بندہ حافظ نہ پنچ پیرانو منچ پیرانو نہ بسم اللہ الرحمن مرگری تا پوس کرے دے چھے ما خام منسنگ فرزو کنو بے اہم مسائل دا فقہ بیانو خدوری نہ تاخیر دا سنتو لگ رازی نو سنگا دا جواب چھے مسلحت پا کی بھی رستو خلق نہیں ساری گو دا سے اہم مسائلی بیان چھے خیر دے جواز دا دیشتے دے شمس الائمه حلوائی دا غی قول پا گداشتا خیر تاخیر دا سنت و کمرانی حسی بنا کیو چی دا سی مسلحت دا وجی نوینی بے خیر مرگری تا پوس کرے دا چی خلطی پیسی ور کی زمیدار دا چی سبزی با بیا ما ترا اوڑی دا سنگا دا جواب دے که دو حیثیت یو دا که شرطن و شرط کرزو لے دی بے صحیح نہ دا دو ہم دا کہ تبرو اس احسانا نہیں چلے کہ قرض میں در کو تم احسانا ولا دا غور وڑی نا مال سبزی مجھے نو بے صحیح دا پتا و پری جیت مکی پری سے مرگری تا پوس کرے دا چھے دا اجاری پا صورت کے با دا اخراجات پا منحا کی گی کنا جواب نا نا یہ اخراجات پا نمنحا کی گی دا فولو نا با عشر ادا کی گی کما پی للم گیری مرگری تا پوس کرے گئے چھے مونگا خوب کی مولانا سے اپنا ٹھیم را گستے پی اہوی اظہار دا خوشالی کرے جواب آو دا بس دا علماء سا تعلق و مضبوط والی نخل خوب خوب دا کشتے گئے بسم اللہ را مرگری تا پوس کرے گئے کہ غٹ بوٹھان ہوئی دا کوجیانو نہ دیکھ موز کی کہ نہ جواب نہ بوٹان بوبا سے منزت ہاں کدھر سے حالت دا استرار بھی جنگ وقت بھی بے فاغ وقت کی صحیح دا اور عام حالات کے وہ بوٹان وبا سے منزت بسم اللہ الرحمن خطبہ کے فعلیہ الخسران والوبال پلے صغیر و کبیر دے کے تاوان و وبال صحیح دے الفاظ کے صدقہ نشت اور جیسے د نماز د پاره د مانځه د پاره اور کوټ کتابونه ملاوی گا غټ کتاب کې بیا نماز کې مسائل کا انسائکلوپیډیا په هغه کې بیا ټول مسائل د نماز ذکر بسم الله الرحمن او چې خپل مدرسه له وجود ته نظر راغلی او ټیک ته له ستاون کولش کور والا نه ولا پیسو والا سی چادر کڑی بھی کاغو یا سی افتاتا فی البفن در کڑی اختیار کلی بل او کور والا نا کوئی اجازت والا فی دازال تورم سید سید بلکو که صلح تام شوی وی ده دوارو پا میانس که چه یوز صلح پورشی بس دا بوی که بیا ده دوارو پا رضا صدق صلح ختم شوی بیا و بلا صلح او بل شریعت پا پکی کی که ما فی شرح المجلد بسم اللہ الرحمن الرحیم مرگری تا پوس کرے گی چی دا جمعات سیز استعمال اول عوام دا پارا سنگ دے گی
مثال پتا ور باندې وبو استعمال وي یا ناس داغه سیړی استعمال وي اندر پایا شو غیره وغیره جواب نو په دې کې دا مسله ده چې د جماعت شی به اول خو نه استعمالوي که چېرته ضرورت وي ډېر زیات او خامخا استعمالوي فرج وي پکې نو دا به بیا د هغې قیمت ادا کړي یا څومره استعمال چې هغوی کړی د هغې قیمت به ادا کړي مثلا اوبه په بجلۍ باندې راوځي هغه بل میل به بیا څه ناڅه داخلوي یا کومه سیړۍ میړۍ وړي د هغې کوم اجرت کېږي هغه به بیا داسې میاشت یا څه که به یې داخل کړي نو لحاظه بیا پکې ګنجایش شته دا مسله سره د تحقیق نه ذکر کړې ده خطاب قاسمیه جلد نمبر 18 صفحه 198 ملګري ته پوښت کړی دی چې بهتر دا څنګه وي دې څه دلیل شته که نه جواب او دا صحیح سته و کې ابو داود شریف ترمذی ابن ماجه د هغې روایت دی بیا خارج ابن حذیفه رضی الله عنه نه قال النبي صلى الله إن الله مدكم بصلاة هي خير لكم من خمر النعم حضور مبارك فرمائش الله جل جلاله تاسو لرزيتي كلدو زيتي والي وكد جمون شغ دير بحتر دستاس لفار دسرو زرو دسرو وخانو نم دير زياد بحتر دي حدیث مبارك تقريبا اتو اصحاب کرام دا نقل کړی دي حضور دام فرمایلی دی بل روایت کې البتر حق واجب على كل مسلمين او داسې مستدرک د حاکم هم نقل کړی دی او دا دعای قنوت دا تابعداري دعا ده د الله نه نام پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلې ده بیا د اهل ظواهرو په نیز یو رکعت زمونږ د احنافو په نیز باندې درې دي کوم حدیث مبارک کې چې دا راغلي د یو رکعت ذکر دی نو دا دوی وکړلو په دې یو صداوي تر ګرځېدلي نور پوره درې رکعت ریږي او اوجب المسالک کې جل 1 او صفحه نمبر 430 باندې ملګري تپوس کړی دی چې سړی د منځلو فدیه ورکوي شواروس کې 15 که 6 وتر په ځان جواب وتر ځان له مستقل لمونځ دی نو شپږ پیدیې به ادا کړي او په دې باندې د جومات کار نشي کولی دې کې تملیک ضروري دی یو کس پرې خامخا قبض کړي کما پېله لمګیري بسم الله الرحمن بایدې سوال کیا کہ ایک ٹینکی ناپاک ہے اس پر ہم نے نہانا بھی کیا ہے اب ہم کیا کرے جواب نہانا دوبارہ کرے اور جتنے نماز آپ نے اس نہانے کے ساتھ پڑھا ہے یہ بھی واپس کرے مثلا مغرب عشاء نماز بھی واپس کرے اور نہانا تین بار اپنے بدن پر پانی ڈالو انشاءاللہ طہارت کامل حاصل ہو جائے کما فی فتاوی لمگیر مرگری تا پوسکڑے سپے خوب پی خلواچ نب شیطان دے تخوا بکی چل دے نب شیطان نمحول ملګري ته پوښت کړه خیلي پر ازمایان نن سبا نیول څنګه دي او جایز دي اذا حللتم فاصطادوا امر مطلق دی هره ورځ نیول شي جایز دی ښکار دا په مخکنیو شرایعو کې منع زموږ په شریعت کې جایز مکاشفه القلوب احادیث څه نظر دی ملګري ته پوښت کړه دې سند ته به ګورې بعضې پکې ډېر ځوی روایت مرگری تا پوست کرده مختلف استغفارون اویل دا سنگ پا حکم دا استغفار کی دی کنه او بلکل چه استغفار طلب دا اللہ نا دا بخن راشی بزا استغفار یو دعا دا چه یا اللہ دا مونگا مخبرت نصیب کی رجوع پا مونگ بانده شر تعبیر دیو که الاسکار که امام نووی مختلف ذکر مرگری تا پوست کرده چه موٹرسیکل 90,000 روپو ده نه زر زر روپے کسان راجم کی بیا پی لاٹری واشی دا سنگ
دا بالکل جواری دا سینه دا پا شریعت کے ناروان مرگری تا پوسکڑ زرانا با یا تو کالو زکاة پا دیده بس لگ لگ دا ورکی چه کلا ٹھول پورش ہونا زمین پاری رش خیر دا پا دیر وقت مکدی سعید آئین قائدینیت دیوبن رسالة دا سعید بالکل دیوبن علماء اللہ موسائی سے مرگری تا پوسکڑ چه دا کور دا پا رسوم را کم موده دا چه پاگی کی دا اوسیگی کری کو جواب نو کم از کم دا میاشتی دا دو کسانو جوڑا دا کب میاشتی کرا لیو کب دو میاشتی کدری شرح المجلی زکر کوئی دا دیرو کلولو کری چی اجرت معلوم شی دا جایز دا جواز اشتا او دا کمی موده چی سمرا دوی پا رازی شو پا میاشت وی میاشتی نکم و میسی مرگری تا پسکری زنانا عمر زیاد تے سر پور سر گردی دے فی نسطر دا فرائزو ندی خام خواب اس بو بٹھا مو پٹھا و پسر کب بوکن پسر عمر درازی بے خیر دے لو پٹھا و خام خواب اس مرگری تا پوسکڑے سید بانی زکاة مکات کی گی کن جواب سید بانی زکاة نکی گی خونن سبا سیدان چکم دینو پتاوے پری دے اور آپ کا مسائل ہے اور ان کا حل آگی ہوئی چی زکاة نن سبا پسیدانو باندے کی دلیشی تو بیام چی دا حیلو کی کڑیر ضرورتی یو کستی قبض کی بیا جاگا دا سعید تور کنو دا بیا بہتر او ابزل طریقہ چیستا سپری جواب پینشو چی مین ستو یار تک وضاحت سر امید یا پینشو پی بود مرگری تا پسکڑی رسول اللہ مبارک و زنان خوب کلی دلی و سر داوی پو گو باندی نو دا انشاءاللہ عشق محبت پیغمبر علیہ السلام سنت پہ اللہ پاک نصیب کی خوب مرگری تا پوسکی چی گش کے دا اللہ پلار کی سڑے اوزی ایڈی ریلاری لیکی دعا قبلی نو استجابت دوال ہو کی دلشی ہو دا تشبیح دا سی پا مستند و سقو کتابون کی نشت مرگری تا پوس کرده چه واقع پنی مره بل سنگه دیکی دو حیثیت یو داده چه داغا یو صورت داده چه دا مخکن دا واقع لواده وی نو پا صورت که و تا ورکی چه نیم موره بنیم سن بیس سید دا مزارعات دی او پا خشیوی و پا داغا وقتی و تا ورکی دا بیس سید نزدک دا بیا اجرت من عملیه دی نو نیم ستا و نیم زمان نو داغ صورت که داست دا جواز صورت پیدا چی دستی پیسی والا مقرر کی او بی روست آغا واقع مالک قبض کی و بی و تر باقی که ورکن بیم گنجایش تا دی مرگری تا پسکڑی دی چه زنانه سرم محرم نشت دی آیا دا لیشی که نشکلی دی نور و زنانه و سچی مرگری راجح قول دا دی چه نشت لیر زنانه سب خپل محرم دی او ملپوزات کی کشمیری سے یہ قول ذکر کے جسے خو زنانوں سے مرگری شکلیش اور راجح حداد چنی شکلی کما پی لیلم گیری او شان مرگری تا پوسکڑے کچا وقت خوب کی خورت غیبتونو ندی مزان و فاتی و عمال صالحہ دی تخوا دی اختیر کی اللہ بے برکت نسی مرگری تا پوسکڑے کور کے میگان دیر دی سور یاسین دیو ایسار کم کی او سریتی یوسی انشاءاللہ ختم شو دید دویم ملاوی گی چاو تا واچ پخپل تختی مرگری تا پوس کرو گی تیو سڑی آیات ہونر سی خواق پینو موسکی کن آو بس موسکی گی چی قدر دا ادا دا رکن ایک ویلی دن را تلاوت کردی دری وار آیات ہونکو یا یو آیات پی غر نون دا خیرت پی کی گی نو بالکل موس شوی پر زدہ شوی کما فی جوہر مرگری تا پوس کرده دا جماعت بجلی آغین امام دیر پیسی دا مقتدیانو نا اخلی چکم مقتدیانو تا بجلی ور کرده اگر با جماعت پا مد که استعمالی نا بیسی دا تیبون نفس ور کرده کنیوی نا اصر پا خپل چه سمر خرچه کرده بی اگر با نیسان نیت اصل که عقد القلب دا زل اراده دا پا خلی بانی صرف مستحق دی نویتو ان اتایم مما لسولات یا لتلاوت چه صد پاروی آغا پا کیوواشی که صد پارو دات امام واحی مرگری تا پوس کرده ماسکر سیب چه ده عمره ده پارا سه شرط
مچه پیسې د سیغو چې حلال پیسې وي پوډریانو موډریانو سودیانو پیسې نه وي حلال وي خیر دې کمی وي صرف د عمرې برابرېږي نو دا عمره کول سنت یو قول او دویم قول واجب دی خو راجح دا ده چې دا سنت ده د پیسې د سره د حج نه هم برابرېږي دا سنت او چې د حج برابرېدی بیا د باندې حج فرض دی اما خامخا کې نن سبا خلق اکثر عمرې کوي او حج ته پاتې وي نو دا ډېره عظیمه ګناه ده چې حج فرض وي او پاتې ټیک و تا ته د عمرې ثواب میلاو شولو خو هلته کې حج فرض دی نو هغه به بیا یو ځل به خامخا وځي ملګري ته پوس کړی چې سار سنت بیا وروسته کولی شي که نه چې امام په آخرۍ قاعده ناست وي او ته جمع کې شریک شي جوه نه بیا وروسته نه شي کولی هسه که نور راوخته دوه رکعته نفل کې صحیح ده خو راجح قول دا دی چې بیا د سنتو ځان له قضا نشته که ما پک تحت ملګري ته پوس کړی مازون کمپني څنګه دی بعضې شرایط فاسد دي صحیح نه مرګری ته پوس کړی چې یو کس د ناپوهتیا د وجې نه قصر اونه کې پوره مونځو کې مسافر دی دا څنګه ده جواب بس ترک د واجب وي که نو که موقع ونو بزر به خپل لمونځ واپس راوګرځي اعاده یو واجب دی ځکه په دوی باندې دا پاتې شوي دي واجب په دوی په ذمه باندې که صحوان دریم رکعت ته پاسېږي نو دوه به سرو کې سجده صحوي سره بیا لمونځ پوره کېږي ملګري ته پوس کړی شیاګانو وروجې خوړی شي که نه که دین ته دې څه نقصان نه وي او نو بیا خیر استعمالولی شي او دوکان یې چې دین ته نقصان نه وي نو بیا استعمالولی شي دا معاملات جایز دي اوس او که علماو داسې یا مشرانو د علاقې هغوی ورسه د بایکاټ قصه کړي وي نو بیا په هغه صورت کې به هېڅ استعمال به نه کوي تعلق ورسه بیا نه ساتي الناس بشروطهم ملګري ته پوس کوي چې ځمکه په تشتونو باندې اخیستې ده دې کې زکات شته که نه که دا ځمکه خپل ضرورت دپاره اخیستې نو دا ضرورت اصلي کې زکات نشته اکو تجارت دپاره یې چې کوم کشتونه یې ډک کړي او کال په تېر شو بیا به ترې زکات ادا کوي لکه دا مال تجارت کې بیا زکات کما فی مجمع الانحور ملګري ته پوس کړی دی چې یو عامي کس مخې شو لمونځ ورکوي او شاته ښاریان موجود دي نو څنګه لمونځ کېږي که نه که تلفظ یې برابر وي خو کېږي او که تلفظ برابر نه وي تغییر فاحش وي نو بیا مکروه ده بل ته پوس یې دا کړی یو سړي حرامې پیسې دي کور جوړوي مزدوري ورسره څنګه مکروه ده بلکه بل ځای کې د ځان له کاروبار وګوري او حرام پیسې اخیستل الحرام ینتقل نقل له دې کېږي مکروه کما فی الشام ملګري ته پوس کړی جومات میټر دا عامو کسانو ته ورغلی دی نو څنګه ده جواب د جومات بجلی به نه استعمالوي البته چې ډېر ضرورت وي نو بیا به هغه بل دا به بیا دغه کورونو والا به ادا کوي امام زیاتې پیسې نه شي اخیستی بلکه کم یا به استعمالېږي به جومات په مت کې به استعمالېږي کما په پتاو قاسمي یا جلد اټار ملګري ته پوس کړی دی چې غاښونه مې خوب کې وځي سه انشاءالله تسکی نفس امراضو لرې کېدلو ته اشاره ملګري ته پوس کړی زنانه خوب لیدلې دی توبه استغفار یې پکې انشاءالله انابت ته اشاره ده الله توجو اعمال صالحه استقامت دی ملګري ته پوس کړی دی چې یو سړی زکات یا فدیه ادا کوي یو کس ته کپړې ورکړي بیا کې والدې ورکړي بیا کې دا کراهت نه خالي ده او خو ډېر زیات ضرورت وي او حقیقتا خبص به پوه شي بیا زما ورسره ساقطي او عامو حالاتو کې به لږ فتح الخدیر ملګري ته پوس کوي چې بجلۍ غلا څنګه نس شریعت کې صحیح نه ده فتاوی فریدیا فتاوی عباد الرحمن دی شراب حرام دا صحیح نه ذکر دا شدن دا نار محرس کی رازی و نار محرس کو صحیح نه مرگری تا پسکلی تصویر نکال ناسنگا دا جواب تصویر دا تصویر کشی صحیح نه دا شریعت کی منه دا
باب التصاویر مشکات ځان له باب وروړی دی ضرورت مستثنا دی نور عام حالات رسېږي ملګري تپوس کړی دی یو سړی روغې پیسې ورکړي او ماتې والي لګې کټوتي ته کېږي دا څنګه ده لیکن شبهه د ربا ده مفتي فرید صاحب وایي چې کم کس چې کمې پیسې ورته ورکوي مسله ګټ اتیانې دي مؤثره کړي نو بیا به شبهه ختم شي ملګري تپوس کړی نیمې سروې څنګه دی نیمې سروې صحیح نه دی خو صورت یې دا دی چې دا شریک نیمې پیسې د یو شي نیمې د بل هغه نه وي نو بیا ورته او نیم شراکت صورت کې داشي ملګري تپوس کړی زنانه کویدن شوې ده کجورې خوب کې ویني خوري ستاه خیر او برکت ته واده کې بیا الله خیر برکت ملګري تپوس کړی چې ډېر زیات غریبانان وو او بل را پسې زیات راغلی نو څوک جواب چې کوم یونټ یې هغوی ته زیات یا اوښتي دی نو د هغې حق ستاسو شته دی چې هغه تاسو استعمال د هغې حق تاسو استعمال وکړئ ملګري تپوس کړی دی یو سړی 30,000 تنخواه ده 2,000 ته کټ کېږي او هغه وله بیا زیاتې ورکوي چې لاک ته ورسېږي نو پیسې زیاتې ورکوي دا څنګه جواب احسن الفتاوې دا د جی پی فنډ صورت ذکر کړی دی او دا بیا دوی وله تنخواه زیاته کړلې نو جواز د هغې شته او دا بیا صحیح نه ده که ته دا نغدې پیسې راوالي 2,000 ورکوي او لاک ته ورسېږي نغدې ورکوي او بیا یې څه قسم مسه بیا معلوم هم نه وي او داسې ګټه وله ورکوي هغه بیا صحیح نه ده مضاربت صورت دی مستثنا دی مضاربت دا دی چې یو کس پیسې ورکوي او بل ته وایي په دې باندې دا پلان کې کاروبار شروع کړي یا چې هر کاروبار شروع کړي کلي اجازت هم پکې صحیح کېږي فتح القدیر ذکر کوي او کومه ګټه کې نیمه ستا نیمه زما یا دوه حصې ستا یو حصه زما چې په سم کوم عقد باندې راضي شو دغه بیا اصول المضاربت دي په هغه کې بیا جواز شته کما کوي فتح القدیر ملګري تپوس کړی دی که یو کس د خپلې محرمې د لور لمس په شهوتو کې نو څه حکم خپله ښځه په حرامه شوله مؤبدي بالکل یې بیا نه شي اخیستی ملګري تپوس کړی چې حرام په خپله خوراک صحیح نه وي په بل باندې خوري نو څنګه ده جواب بل باندې بل هم چې خوري مالدار وي وسې کېږي نو دا مکروه ده او په خپله به هم نه خوري او حرام مال سړی وخوري څلوېښت ورځې لمونځونه نه قبلېږي دې مطلب دا چې ثواب ورته مزید نه ملاوي یا فرض د ده نه ساقطېږي لا يقبل الله الا طيبا الله نه قبلوي مگر پاک حلال مال قبلوي ملګري تپوس کړی دی چې یو غټه کامه وي بله وړه وي دې وړه کې څه لږې خبرې وي دا مونږ د خپلې کپنې لپاره استعمالولی شو ضرورت وخت خیر استعمالولی شو بسم الله حشرات الارض دا صحیح نه دي حرام دي لهذا حشرات الارض دا صحیح نه دي په محرماتو کې داخل ملګري تپوس کړی ځان کې اشهد ان محمد رسول ګوتې سترګو له وړل دا څنګه دي چپ کول جواب دا یو اثر د دی خو هغه موقوف دی په نیت د سنتو څه به نه کوي بالکل بدعت دي که څوک په نیت د سنتو سره کوي شامي او مفتي فرید صاحب فتاوې فریدیه کې ذکر کړي دي هم کس علاجن څوک کوي نو گنجایش شته دی او نن سبا شعار اکثر د بریلیانو دی نو ځان ساتل پکار ملګري تپوس کړی چې یو اجتماعي عمل دی هم د نیکانو خلکو شروع دی او بل طرف ته ځان له سړی عبادت کوي نو کم یو بهتر دی جواب چې نفلي عبادتونه دواړه وي بیا د اجتماعي په دې کې به برکت زیات وي لکه حدیث مبارک نو معلومیږي یاد الله علی الجماعه علیکم بالجماعه واعتصم بحبل الله جميعا او بشرط شی چې دغه اجتماعي عمل دا به مشتمل په حسناتو باندې وي او لازم به هم نه ګڼلی کېږي نو دا اجتماعي عمل ښه دی چې دې کې شرکت وشي خو که ام نه شو نو صرف ترک د مستحب راده وي ملګري تپوس کړی یو سړی کښتۍ کې یو ډوب شي نو
شهید و تویلی آو حدیث که راجی الغریق شهیدو یو بل حدیث که دام دا چاسی پزول با سمندرونو که چکر اینو ایدین یو اثر که من عشتا او نور چه سمندر یوده من شهید دی الغریق شهیدو شامی پینزی شخصان دا شهادو ذکر کن مرگری تا پسکره چه دا واقع پا نیم ریبل دا سنگ دی جواب نو کچرته دا واخر شنبی او حفاظت کوي نو به په نیمه ریبل او دغه به جواز شته او کو پاخه شوي دغه وخت کې ورکوي نو دا به اجرت من عمله دي سینه د جواز صورت پیدا وي چې پیسې دی ولا مقرر کی او به روسو هغه پیسو په یوس کې دغه نیم واخه وته ورکي نو دا هیله د جواز وسوي.